له میسکاله تر دې حاله 40مه برخه. دا چې مشر ورور مې را سره وران و، نو کوچنیانو او پلار مې هم را سره سم رفتار نه کوو. بس چې چیرته بتلم د خلکو پام به زما په لوري و. نه پوهېږم ډېره ښایسته هم نه یم او نه داسې بې اختیاره مزل کوم چې د خلکو پام را واړوم. د انسانیت نه مې نفرت پیدا شوی. نه پوهېږم چې لیاقت به کومه ستونزه لرله چې زما غوښتنه یې ونه منله او زه یې د اور سرې لمبو ته ګوزار کړم. افسوس نور ما وس کې هیڅ څه هم نه درلوده. احمد زما له کورنۍ سره په دښمنۍ اوړې. د پلار مې پرته له دې چې ما نه پوښتنه وکړي چې ستونزه په څه او په چا کې وه، خو بس په پټو سترګو یې د احمد ټولې خبرې په ما وتپلې. مور مې نه غوښته چې په دښمنۍ واوړي، باید د احمد مرکه ومني. که نه مور مې هم هغې د سپي زوی ته په موبایل کې ډېرې زارۍ وکړې. لیاقت ته ومنه چې ډېر زیات مې وژړل. مور مې ډېرې زارۍ ورته وکړې. مور مې ورته ویل خیر ده زما د لور ژوند مه خرابوه، خو هغې زما د مور اوښکو ته هم ونه کته، زاریو ته یې هم ونه کتل لیاقته، او په سپین سترګي یې رد ځواب ورکړ. او زما په مور یې هم تور پورې کړ چې د مور یې هم را سره خوښومه. د سر په خوځولو سره ومنله. خو کله چې احمد مرکې ته راغی ته مې یاد شوې لیاقته، او بیا مې انکار وکړ. د انکار پایله دا وه چې ټول بدن مې ټپي ټپي دی، په وجود کې مې یو ځای هم روغ نه دی. زه په کور کې د څارنې لاندې یم، موبایل هم نه لرم. ته ډاډه اوسه چې تر څو ژوندی یم په خوله به مې ستا نوم او په سترګو کې به مې ستا انځور وي، ستا ښکلې څېره به وي. کله به هم دا څېره نه هېروم. او دا هم در سره واده کوم چې د احمد د واده ارمان به پوره نشي. شاید زما او ستا د آخري لیدن او آخري خبرې وي. او که بیا چیرته په زړه کې دې راوورېدم نو د کلي په لویه هدیره کې به یو قبر خلک په دې نامه پیژني چې د نجلۍ د واده په شپه ځان وژنه وکړه، او هغه قبر به زما وي. لیاقته په آخر کې دا خبره بیا هم په جرأت سره کوم چې زما لیاقته مینه در سره لرم. ته ماته ډېر زیات ګران یې. اوس نو نه ویرېږم، بلکې په دې جملې ویاړ کوم چې زه له تا سره مینه لرم. زه له تا سره ډېره زیاته مینه لرم. ستا به لیدونکې ما ته پاڼه